په قطر کې د طالبانو سره امریکا څه ژمنه وکړله؟ طالبان څنګه خوشحاله دي؟ امریکا تازه څه ویلي دي؟ جزئیات په ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. السلام علیکم لیدونکو، ستړي مه شئ. طالبان وایي واشنګټن به له افغانستان سره بشري مرستې وکړي. طالبان وایي هغه امریکایي پلاوي چې په تیرو 2 ورځو کې له دوی سره په قطر کې ولیدل، ژمنه کړې ده چې واشنګټن به له افغانستان سره بشري مرستې وکړي او د نورو خیره موسسو د مرستو په رسولو کې به هم همکاري وکړي. پر افغانستان له واکمنېدو وروسته د لومړي ځل لپاره د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو وزیر او نورو چارواکو د شنبې او یکشنبې په ورځو په دوحه کې له امریکایي پلاوي سره مخامخ خبرې وکړې. د طالبانو د حکومت د بهرنیو چارو وزارت په یو بیان کې وویل چې د کابل نوی حکومت به له مرستندویو موسسو سره ګډ کار وکړي څو اړو خلکو ته بشري مرستې په شفافیت سره ورسیږي. د امریکا د بهرنیو چارو وزارت پرون په یو بیان کې وویل د طالبانو او امریکایي چارواکو خبرې صادقانه او تخصصي وي، خو په بیان کې په دې اړه چې دواړو خواو پر کومو مسایلو توافق کړی دی جزئیات یې نه دي ورکړي. طالبانو هیله ښودلې چې واشنګټن او کابل به نوي پړاو ته د خپلو ډیپلوماټیکو اړیکو ته رسولو لپاره ګډ کار وکړي او ټینګار کوي چې د دواړو هیوادونو اړیکې باید د سیاستونو ښکار نشي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو تر پایه راسره لیدلی وي. که مو ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.